سوكي لكا تا بلار دا بلار نوم بمي ناخلي كوري غليشة دا بلار بچيا دا جي تا آوزو تما نسوارو لرالي غلوي دا تا پا کب کارين خطه دا جي زمانا پیسی روک شوه نوماوه چه دا دین باو گتم نتاسو لبا پی نسوار روڑم خا نتبا اس مالا دا جواري پا پیسو نسوار روڑی نه دا جی دا خو جواری نه دا خو پیټو ګرم دی غلیشه دا پیټو ګرم بچیا ته کور ته ورځه زه چې ماښام راشم که نه بیا به تا سره ګورم ایسته خدای دې غر که ځه خدای دې وبخا میر زمانہ راځه کینہ ما سره چې هوټل ته لاړ شو او یو پیاله چای اسکو نه زلګ زمکو ته ور زما نا وخت شوه دې یره سکاله د فصل هم سخون نشته یره فصل به سخوندو کی سکاله ټکه باران هم نه دی شوه کریم خانہ اغه زوی دې هم ځان سره زمکو ته بوزا کنه کی دې شي چې سپور شي اے میر زمانہ اغه دې الله پوهه کړی مون خو ستړي ګړو خیرا ززما د خدای په امان چرته تلې وته نسوار لنوم تلې نسوار راوړلو تلې وی جوړولو لا ته خبرې چې پلار دې سمره غوساو مورې ما نه پیسې روکې شوې نو کورته واپس نشو راتلې ما وی چې داجی به غوسه کیږي بس بدرتا نه غوسه کیږي سو گورا بچی سبا بستا واده نو نانا سبا زما واده دی زن کوم واده اللہ تا دی خودی پوئی کی ایده دا فضول خبری ورشا التا با دی پلاک جوازی وی چه خوراک کنا زما بچی یا تو کی نا زتالا چه راوڑو السلام علیکم وعلیکم السلام ناصر خانہ پا خیر راغلے لالا کور تا خیر دے او شیرہ سنگا دے خدے یارا خود ترا توایا چھ پا خار کستا کار روزگار سنگا دے دیر خو ستا سو دواغانی دی لالا ناصر خانہ یو خبرہ می کولا ہاں لالا تا سو حکم کوای خیر خودے دا شیرہ دا پارا هم صدکار روزگار بندوبست وکړه کنه چې خار ته لاړ شي او دا خلک وویني کېدی شي چې سه عقل پکې راشي نو شیر با څه کار وکړي لالا مړه خو څه نه څه ځای کې ولګوه نو لالا چې ته وایې نو زه به خپل سیټانو سره خبره وکړم او په بنګله کې به یې په کار ولګوم بس خو څه چل وکړه نو ټیک شوه لالا زه ځم د خدای په امان په مخه دې ښه روز خار دوست دیوی خوستا خونده که سمت خانه یارا دا خیال تا تسنگ رالو گوره کنا کل چه زده امریکی نا پاکستان تا واپس رالم نو ما تا هیس لار نمیلاوی چه زده سو کما پا داسی وقت که تازه بیزنس تا روستا ما هم نن دا اللہ تعالی شکر ده چه زمانگ بیزنس دا اسمان سر خبره کهید دا اسمان سر زکا خود تویم چه دوستی وی خستا غنطا که چه دا مرگرتیا پا فرض او پا حقوق بانی پویگی پره دا مرد دا خبره دارا تویا چه رخصار پا چه بمی کل رازی دا رخصار خونن ماخام پلیٹ ده دا سوی سمت خانا نن ماخام خود سلمانم فلیٹ ده
د دې دا مطلب شو نن به زمونږ یو ملاقات په ایرپورټ کې هم کیږي ان شاء الله. خزے اغه شیر چرته دے دغل تا چرته وینو ناصر خان دا خار نہ راغله دے او ما دا ناصر خان سرا دا شیر خبره کړي دا چې اغه شیر د ځان سره خار ته بوزي نه نه ز شیر خار ته نه پېدم ولې نه پرېګ دے په خار کې خخ خلق خراب شي نو دا ناصر خان په خار کې خراب شو دا ناصر خان ته مخ کې نو لیدلې پوزا به پیدا خو خچن به ګرځېدو ورشا نن ورته وګورا صفا سترا او د خبرو انداز او پیسې هم وګټلا وخزه بخار کی سړې خرابی کی نه بلکې وخيار شي خوب خوب ناصر خان کی خو زما د شیر خان کی ډیر فرق دی ولی سفر رکھ دے د ناصر خان په سر کې خکری دي سو ما د ناصر خان سره خبره کړی دا چې په شیر کې سلک ډیر شعور راشي خپل خخه ته ګورا ز سویل شم دا یوازې زما خوخه نه ستا هم دا چې شیر هوښیار شي ورشا یو پیاله چای راوړه ډیر ښه خلو پڑھائی دی مکمل شو سلمان بچے جی انکل پڑھائی میں مکمل شو سلمان بچے دمخ کے دا پارا ستا صحیح را دی انجینئرنگ میں کڑے دے اس پہ انشاءاللہ دا ملک خدمت کو ما ویری گوڈ شاباش رخسارا بچے ستا ہم پڑھائی مکمل شو کنا مکمل شو انکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ رخسار بچے پخپل لاس پاس نیو خخون تا چے خو جوڑا کر ولی نه ډېر ضرور سمت خان زړه راته وای چې فیروز خان تر اوسه پورې د ملګرتیا حق لا ادا کړی نه دی هغه څنګه سمت خانه دا زړه راته وای چې دا ملګرتیا په رشتہ کې بدل کړو زه وایم چې د سلمان او د رخسار واده وکړو ڈیٹ زی او ضروری کال کوم بار تورزم آ سمت خانہ نبی اس خیال دے دے زبد رخسار نہ تا پوسکم چی رخسار تا پیسے تیراز نہیں نما تا اس پرابلم نشتا قبول دا او کنا تا جواب را نکو زما دا خبرے قبول دا سلمانا yes, really. رنگ بنائی پستر کو کی خاری گی درو ماں رنگ بنائی پستر کو
سره بچي شي ډير ساده دي تبا ددي ډير زيات خیال ساته تا سوفي کرم کوي شعر زما هم رور دي د شعر خیال بزن ساتم نو سوق بساتي شيره بچي ناصر خان چي سوي هغه خبر به مني فصول خلکو سره به نه ګرځي خپل کار بکاي ها واو موري زدمر له وني نیم ها واو مونږ ته پتا ده لالا کومنګ نه وخت کیږي زئی زئی ورزئی یا الله زما بچی خپل پیمان کې وسات دي سره بچي چې ورسې دی نو فون برا ته وکي ضرور لالا خل لالا ته خدای پامان شیر بخار تا رسیدلی وی آو آو رسیدلی بوی بیای تا روسا پوری فون ولی رانه لی را بشی لا خو بستری وی چه لگا رامو کی نو فون با امو کی نو ولی دخار لری دسی دمر لری خو خیر نده خو بیا هم سڑه پا گاڑی کی ستڑه شی نو پا تلیفون سکیم لگی خیر تا فکر مکوا او با کی فون فکر سنگو نکم ما شم ده بس بس دومره ماشوم نه دی چې څومره تګنی خو دومره هم لوی نه دی چې څومره تګنی ولې ونه ای په خار کې خواړه واړه ماشومان کار کوي ته پوهې شوې زه دعا کوم چې الله تعالی زما شیر بد نظر نه وساتي آمین السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام سره لینا سره پکلی کی خیر خیریتو جی ملک صاحب دا سوک تے دا شیر دے زمنگ دے کلی دے دل تے سکول لراغلے ملک صاحب دا دیر شریپا لگتے او غریب ہم ماوے چھ تاسو سر خبر اوکم چھ چرتے پکارو لگاوائے آزوانا تے سکول غارے چھ سونگوی ما دین مخ کے چھرے کار ندے کڑے مور سر با میں کور کے کار کونو نصر خالا دا خو ما ته ډیر څه ساده غونته ښکاري په فکټری کې به دا ته ډیره مشکله شي ملک صاحب دا ډیر شری پالک دی زه د ده ټوله ذمېواري اخلم ټیک شوه بیا په دې کور کې په کار ولګوه ډیره مننه ملک صاحب ډیره مننه خان جی کمو سوچونو کی ڈوبے پیروز خانہ سمت خانہ سوچ میں دا کہو چی دا سلمان در رخسار بچی وعدہ کم تاریخ کے دو یار دا خود کور خبر دا دیکھے دمرا دا سوچ سا ضرورت تے سمت خانہ
ضرورت زکا دے چی دا کارم دیر ضروری دے بیا ہم دا سوچونا خلق ال تا کئی چی چر تا کئی عزیز در بوری دا خود کور خبر دا چی کل استاز را غواری جنج راولا اور سار پسر ڈولے کی نو اخپل کور تے بوزا سمت خانا کتا تا منظور ہے نو ددے میاشتے شلم تاریخ بسنگ ہو یارا سنگ چستا خوخی ما تا منظور ہے سمت خانا بیا چننا دا وعدہ تیارے شروع کو ولی دا سلمان مور نشتے ہے چی دا ہر سے ہوگی اما تا ہم پتہ نشتے چی سا غستل دی او سنا یار دغا حل خوز اما ہم دے زہو ویم چی رکسار بچے او سلمان دے پخپل دا وعدہ شوپنگ ہوگی یار دغا شان خوب زمان دا دوارو پروبلم سول چی بیا ہو گنا چی ڈن ڈن پتہ نہیں لگی پکم گول کی میاں خیر ہے آئی دے موبائل دا خود شیرا فون دے ہیلو السلام علیکم دا جی وعلیکم السلام بچے سنگ ہے دا جی تو سنگ ہے او مور سنگ دا من خیو تو سنگ ہے کار دے لگے دلے دے او کنا دا جی زوم خیم او کار میں ہم لگے دلے دے بچے پکم زے ناصر خان سره په بنگله کې یو ځای يم دا خو بچي ډیره ښه خبره ده خو بچي د مور سره دې خبرې وکړه مالګه زما شیر بچي السلام علیکم مورې وعلیکم السلام زما بچي وعلیکم السلام زما شیر بچي ته خو ښه کړه زخم مورې زخم بچي نوکری دې څنګه ده خدا کنا تنگ شوی کو نئی بچے پا روٹی پا وقت خورا آو موری دمرا سادہ خوم نیم کنا بچے اخپل کار پخا پا امانداری باندے کوا ٹھیک شو موری نا کار وقت تے زبا بیا ٹیلی فون کو ما دیر خدا بچے دا خودے پا امان دا خودے پا امان ہیلو کٹے کو بس دینا سرا یار دا خود رخسار بی بی او دا سلمان دا وعدہ سامان دے ہاں دا سلمان او دا رخسار بی بی وعدہ دے ولی تنے خبر سر نا ما تا خو پتہ نشتے شیرا راتلون کے پشالم تاریخ دے دی دوارو وعدہ دے کنا ہاں یہ خبر در تو کم رخسار بی بی خکولی ہم دیرہ دا او خوام دیرہ دا غلی شا شیرا دل تا دی دیوالونو هم غو گونوی گوره کچا واوری دل نو نوکری با هم لاده شی او بیزت با هم شو پیدا مالا ما خو ایسی سیپت که ولو سواده خو نا شیرا تو ور سر واده کئی خو آقا در سر نکی ولی چه بلا ورز داغی واده ده هر سی چی دی خوزو با بیای اوزل دا خبر او کم چه بی بی جی دیر اخکولی دا تا دی خدای پوکی شیرا دزان سر سر با زمان نوکری هم پیل کی چرتا بے ہوش نشم خدے دی نے کی سلمانہ چپتا سا ہوشی زما جون زما دولت
او زما عزت هر څه تی رخسار. سلمانا ما چرته د ژوند په لارې یوازې پرې نږدې. نه لیونۍ، ته خو زما ژوند دی، او د ژوند نه جدا کېدل مرګ دی مرګ، او زلا وس مړ کېدل نه غواړم. الله دې نکي سلمانا چې پتا څه وشو زه خو به ژوندی پاتې نشم. خزه را شو گور کنا ما سرا وڑی دی. دا سدی دا وگورا شیر پی شیرا لے گلی دی. را کمال ما سویل تا تا چ سڑے خار تا لاڑشی نو خیار اومشی او پیسی اومو گٹی و دے قتل ستا س خیالو زمون شیر کما کلو. نه نه هغه خو دومره هوښیارو چې خلک بوله د امریکې نه مشورې لراتلل. بس بس کوم زیاته خبره مه کوه، هغه دومره کما کلو نه دی چې څومره تو غنې. ها ها دومره خو دی کنه چې څومره ته غنې. ستا سره خو خبرې کول فضول دی. بی بی جی ته السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلمان بھائی تاسو څنګه او مشر خان څنګه دی؟ زم خیم او مشر خانوم خده او تخی شیر ډیټ چرته دی؟ خان خلق به خوشو چې چرته لاړ اوس براشی. خیر زو فون کوم ډیټ تا. بی بی جی ستاسو نه بغیر دا کور خوشی خوشی ښکاری. ما ته پته ده یو رز لور خور دغه شان د پلار کور خوشی پریک دی. خدای چې تچر د جینې نه کنه تا به هم یو ورځ د پلار کور خوشی پرې خو دو. خان جی د غریب سړی په قسمت کې د پلار مور او درونو خويند جدایی وي. کو زه هلک يم خو بیا هم د مور او پلار نه جدا خو يم کنه. ته ولې خپه کېږې؟ زه ستا رور نه يم. ولې نه سلمان رو تاسو کینه او زه تاسو له خو غونته کې چه جوړې کوم. سماشر چې کلا کلی ته راشي کنه او خسته غوندې ستره له ګورم. ها تا په خیال شیر وسو خيار شو واده ولکه. هم ولی نه زما د زړه ارمان دی چې زه دا شیر سره ډولای. زما دا لگا ڈیرا زندگی ہم پا عذاب کی تیرے شی تو خو ہر وقت دا مرچکو پا سٹا ناستے. اخپل کار کوا زما زوی بس ما ساتا لیشی زبا ورسکی خار تلا رشم. خا نو تو بوس پا دی عمر کے ما یوازی پر ایک دے. ہاں سار ما تاله یو لفافه در کړی و پاغه کې ډیر ضروری ډاکومنټس هغه راوړه. ډیر خدا زوس راوړم. رخسار زر راوړه مالا په یو ضروری کار پسې تلل دي. سچل دے رخسار تا دی کوا. ما خود دل تکی یخو دیوا اس نه ملاوی.
خستاده لا پروايه حد شو او زمان لا پروا خلق دیر سخت پدی شي سلمانا تو زما بے عزتی کے نو سوکم نور خلق پشان ستاپ بو کے پریوتم سو جدا خزو غلامی کئی سلمانا تا خو ما سر ډیر غټ غټ خبرې او وادي کړي وي دته مطلب دا ده چې ته بد ده نه ناجایز فائدہ اوچته بس سلمانا بس استاد دغه اندازي بیا تاسو نور ژوند تیرول ګران دي نو بیا زبد نه د پلار کور تلل شم د پلار کور خو صاحب زما د اجازه نه بغیر د زما پکور کې د یوې کمرې نه بلې کمرې ته هم نشي تلی چې دا خبره ده نو زه ګورم چې تو سکې ودرېږه رخسار د دې دروازې نه قدم ویستو نو مخکې یو پیره سو چکا دا به ستا په حق کې ښه نه وي چې دا خبره ده نو زه ګورم چې تو سکې خیر خدا کرے سلمان طبیعت خود ٹھیک تے کرا تے سے پریشان ہونے نہ تخ کرے ڈیڈ ستا سر یہ ضروری خبر کول دی او او وائے سلمان بچے س خبر ادا ڈیڈ زمانہ یو ڈیر غٹ نقصان شو او ہو خیر دے بچے پدے وڑو وڑو خبر باندے زلمہ وڑ کے کوا ستا پلار ستا دا پر ډیر لوی دولت کټلې ده دا ډیر لوی نقصان ده او مای سویټ هارت ګټ او تاوان د ژوند یو حصہ ده چې په دې خبرو انسان ځان پریشان کی نو بیا چرې هم هغه سړی د دنیا کامیابی نشي حاصلولی ما چې کوم نقصان کړی دی د دې ازاله پوره کولو دپاره
یواز زمونگنا دا دنیا طول دولت هم را جمع کے دا داغ نشی مٹاوی دے صفا صفا را توایا سلمانا چس شوی دی دیٹ ما رخصار لا طلاق ورکو دا سوچ سلمانا سمت خان سره دا مرگرتیا دول مر ما پا عزت او پا ایماندار ای تیر کو او تا پدری اٹھے کو باندی پدری اٹھے کو باندی ختم کرو اوزه دما دا اوفیس نا او ظالمه تا خو په دې سمساټی کې زه د سترګو د لګولو پاتې نه کړم زما نه غلطي وشوه زه په ځان پوه نه شوم وځه وځه ډیزینا وځه لرې شه زما نه مخکې نه بچے زستا مجرم یم تو چی مال سب ہم سزا را کبھی زی تیار یم نا ڈیڈی دیکھ اس تاسو سا قصور دی زما قصور دا دے کنا بچے ما دا فیروز خان مر گرتیا پر رشتی دارے کی دا بدلولو دا پارا دا اول قتل چی حلق سنگ دے نا ڈیڈی دا پی زما پا تقدیر کلی کلی شووی بچے انسان همیشه د خپل غلطو الزام په خپل تقدیر لګی کچری ما ته دې نه وکړې نن به مونږ دا ورځ نه لیدا خو خیر دا تپوس به زه اوس د فیروز خان نه کوم په دې کې د فیروز انکل څه ګناه دی بچه په دې جرم کې مونږ دواړه ګناهګار یو تاسو د فیروز انکل سره هیڅ خبر هم نه کوې با دا څنګه کېدی شي زما د ګل غونته کې لور اور سوزی او زو غلی کینم پلیز ڈیڈ تاسو به تپوس نہ کوی اتفاق تے چیز ہما دا غلطے سزا زما لور تا میلاو شوا اخپل دا زوی دا غلطے دا سزا دا پارا تا زان مرگ تا تیار کرے دے
کلا کلا وقت دا انسان سرا دیر عجیب ٹوکو کی. سمت خان زمانم چه تا دیر تکلیف ملاو شویده خدا تکلیف صرف یوازستان زما هم ده درد ستاوی او که زما خوز تیر سپیده نشتی. سمت خان زما سر یو سجیشن نشتا او که چرستا اجازت وینو آغا سو دیر خلق دی چیغی سر غمونا او سوچونا خون نکی او پاغی که تاسو هم یه تو زما دا غم نسا خبری بی بی جی دا هر سن خبریم خود دینا حسن نجوڑیگی دا غماس او دا ظالم دا زل اور دا بیوسا او دا مظلومانو پا خندا کیگی تا خان دا خوشا لیگا چه دا غماس پا زل لمبی بلیگی. یو آغا انسانو چی پدری ٹکوی زما دنیا بربادگا اور یو توی چی پدوو ٹکو دی زما دنیا روحان اکڑا. تازو پخپل پوی ای جی زبا سیم او زما ٹکی بسوی. سه سوچ که سمت خان دا کمی خبر چی مفتی سه بکڑی اول خدا خبر زن منم او کزی او منم نو رخصار دا خبر نمانی. سمت خان اس مجبوری دا رخصار بچه پا کول ستا کرده او که رخصار بچه دا خبر او منی مهر سب پا خبر زی پاتیش خو رخصار پا کول با دیر اگرانوی خو بیا هم سمت خان تبای پا کلی او زکا چتے پلار ہوں میں او مور ہوں زما یقین دے چستا خبر بس ضرور منی ٹک شوا زبے دا پوا کولو کوشش کو او مخ کے چا اللہ تعالیٰ تسا منظور ہوئی انشاءاللہ اللہ بخیر کرے. رخصار بچے ما تا سر یو ضروری خبره کول دی. ڈیڈ وای زه خبره ده بچے زه ویم چې څه مناسب رشته میلاو شي او ته واده وکړه. نو ڈیڈ زما د واده د نوم نه نفرت شو زه اوس واده کول نه غواړم. ګوره بچے دا ژوند د الله تعالی هغه تحفه ده د دې قیمت څوک هم نشي ادا کولی او ها چی پا خخنده تیرشی نو دیر خخبره ده. Thank you.
بے بس ہے ما یار شیرا دا سے خبر مکوا سوک باواوری او دنو کرے نہ بہو بس ناصرہ جی بی بی جی ڈیڈی آفیس تزی تا سو غواڑی ٹھیک دا بی بی جی ماشیر صدا خوبونو خبری کولی تاسو نه نه بی بی جی ما خویس ندیویلو بابی خو خوبونا لیونی گوری یا بیا عاشقان لیونی خویی نا یکینا عاشقه نه نه بی بی جی دا سیس خبره ندا شیر چرتا چاجینه سر دیمینا کڑی دا نه نه بی بی جی دا خوڑی گران کار دی آو کسو جینه دتا ہوئی چی ما سر روا داو کا ازو تا سر مینا کو نو بیا نه نه بی بی جی زمون پکلی که داس خبره خلق دیر بد گنی نو چیزو دتا ہوئی ما چیزو تا سر واده کل غوارم نو بیا بی بی جی بیا خو با کول غواری خبر دا عزت تا ولی تو خو پا سوچونو که بریوت شیر بی بی جی سوچ می کولو چی دا خوب دی او که حقیقت نوری خبر پرید شیر دارا تو آیا ها یا نا بی بی جی کتو ٹوکی نکے نو بیا ها دے ہاں ڈیرے اڑزی ہو شیر دا شیر دا سفون نہ دے راغلے خودی دا خیر راہ پیک کی زمزرہ ڈیر پریشان ہے غلے کیے نہ مڑے ستا خود را ہر وقت پا نہ خبرہ پریشانہ کی گی خیر تو بر سرا رابطہ ہو کا کنا اوپا کڑم ہو سرا کار با زیادوی زکا بے رابطہ نہیں کری خود ای خبر چیز مزلہ ولی پریشانہ دے آغا با حالتا خا خوش آلوی خو بس تا ہسے پریشانہ کی گی خو تو بیا ہم بر سرا رابطہ ہو کا کنا خا خا اوپا کڑم تو ورشا زماغ سادر رواخلا زلق بسکار ورزم بس سوچنو کی ناستی شیر یار مور پلار میں دیر یاد شوی دی اگوی تو خوزما دوا دو پتا ہم نشتے ما خو تا تا وی کنا چه مور پلار خبر کا مشر خان وی چلا تا اغی ما خبر روا شیر را دا سرمایه دار خلق چه بی وجه پا یو غریب سڑی باندی مهربانی شی کنا نو ده ده مهربانی پشا تا یو دیر لوی توپان پتوی تا دا توفان خبری که او زم الک سیب نن آفیس تر آغوخته زما خیال دی جوڑه نن طول فیکٹری را تا حواله کی خدای دې داسې وکړي چې څنګه ته وای یار زه ورځم چې ګاډي سرویس لا بوزم ته ما دلته یو اهم خبرې د پاره راغوښتې چې د دې خبرې پته رخسار ته ونه لګي په دې خبره کې زمان در طول فایده ده او ستاپا که طول و نزیاد فایده ده سه خبره ده ملک سیب خبره داده چه دا والا چیک بوک پا دی چه سمر دولت لیکه اغو لیکا خود دی پا بدل که و پا دی فام بانده دستخطو که داست دی ملک سیب داستا او در رخصار طلاق نامه دا دا تاسو سو آئے ملک سیب ما در توی کنا چه بده که زمان در طول و فائده دا ملک سیب آخیر دا دی سن سوچ خوبی سمرا پیسه دی زڑا غواری نو اخلا او اخپل کلی دلارشا دول عمر پہش شرط او پہ خوشالو تیر کا
خوشحالی او ویش شرط کو په پیسو کې دی نستا سغونت کې سرمایدارو په زما غونت د غریب سهارا ناغستا غلیشا کنه پدې زید ختمو ما ودریګ بچې شیرا تو ویل سغواړي زدا ویل غواړم چې زدا دنیا خو پرې خودیشم خو خزن شم پرې خودیشم دا تا خری فیصله را جی او زفا دوست دیشی دا دی خبر پتا چی رخصار تو نلگی یعنی بیا با زمان مر مخ بینی ٹک شو جی سبا رخصار تا حس نوی دیٹ دا خوبا ما پا دو منٹو کے ختم کڑے ہو او تا سودا جوندے ہو لے گو دا جوش نا نا دا ہوش نا کار واخلا ستا دے جوش خنن منگ پا ہر زیک رسوا کریو فیروز خانا چی سلطان با کم زیوی سلطان خوبا یا دا تور تمبور استوی یا بچرتا دا شباب و دا شراب پا نشکل دوبرو تی قبضہ شوی دا آمالا واپس پکار دے سیٹا ستا با دوالا کرنوشی بس اوز بدا دی دوالا کرنو دو کروڑا روپے اخلم ٹکشوا سلطان نبیا ڈن ٹکشوا ڈن سبا ستا پلال پا مخالشی او دا غالک مڑے پا ہم تا تا ملاوشی ہلو اسلام علیکم بی بی جی ہاں ناصر خیر خودی بی بی جی تاسو شیر واخلی او چرتلری لاړ شي دلته د شیر ژوند ته خطر ده دا ته سوي ناصره بی بی جی پیروز خان سلمان بای سلطان ته د شیر د سر بیان ورکړه او په دې سازش کې سمت خان هم شامل دی سمت خان د خپل د لور کور په خپل ول برباد لغواړي هغه د دې لپاره ستا واده دوباره سلمان بای سره وکړي دا څنګه کیدی شي چې زه به سلمان یا خپل کم بی بی جی ته شیر نه تپوسو کا هغه ته ټوله پته ده خدا بی بی جی زه پون بندوم زما خبرې به څوک واوري شیر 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 ناصر جی کومه خبر وکړه دا رښتیا ده سو شو ناصر سو وی تو زما ڈیڈ فیروز انکل اور سلمان آفیس ترا غختی وی زما دا طلاق دا پارا اور تا منا دونا گٹا خبر پٹا کڑی دا شیر تا دا خن دی کڑی تا زما نا دا خبر اولی پٹا کڑی دا زما ڈیڈ اور فیروز انکل اور سلمان دا غوڑی جی زما طلاق کشی سار ما تا تچر یوم نویل رو چما ستا پلار سره وعده کړی و تا پلار تا ته د نویلو د پاره زه مجبور کړم چې رخصار ته به د دې خبرې پته نه لګي هغه وې خو تا رخصار ته وې نو زه به ځان مړ کړم چې دا خبر ده نو بیا به مونږ په دې کور کې یو منټ هم نه اوسېږو راځه چې ځو دلته نه سوچے تو دل تسل راغلے نے رحم کا واپس لاٹا سلطان چچا سر یوزر کمنٹمنٹو کی آغا کار نرست کے دل
مشکل نہ ناممکن دی تدے پتا وس بدر تو لگی خبر دې زکړې ناصرا خو یاد لرا نمک حرامي کپ مجبورۍ وي او کپ مستۍ انجامې مرګ ته مرګ
تاس گنل چې سلطان نه بچ لا شما سلطان دا غبلا نوم دے چې یو زل د چا د سر سودا وگی نو به په قبر کې دنه هم ز پری دی ژوند او مرګ دا الله په لاس کې دی عزت او غیرت خود انسان په خپل لاس کې وي کتنن ما مړم کې نو زما پروا نشته ولی چې زه په خپل غیرت باندې مرم اوس بچیا کلمه وایا وایه چې اوس دې دنیا نه ستا کنکشن ختم ادریګه سلطانا په شیر ګولې چلول نه مخکې تو به ما ختمې سلطان همیشه د ځوانانو د سر سودا کړې ده د تور سر او د بې وسونه خبر دا وي ته مخې نه لرې شه دا ستا څنګه پښتو اور غیرت دی یوه تور سرې سر توره کولی شي اور وجلې نه خبر دا وي اور تو ما هم ختم کې خو یاد لرا روز د قیامت تو به زما مجرمې مجرم په فضلو خبرو زما وخت مزایا کوا خبر دا وي چې زما مخې نه لرې شه پښتون همیش د تور سرو عزت ساتلې د سلطانه زه نن د یو پښتون پښتو ګورم چې د بې بصر پښتنې په دې بازار کې نن سر تورول غواړي یا د حیا د عزت لپټه په سر اخودل غواړي ننه پورې سلطان د خلکو په سر باندې د کفن صادرې اچولې دي او نن به سلطان د یو بې وسه او مجبوره د خور په سر د عزت صادر اچوي ته زما دوست نن نه پس دا زما خور ده او نن نه پس که تا د چا په اوچت نظر وکته نو هغه به د هغې آخري ورځ وي سلطان پولیس راغې سلطان خبر کوم ہاں سلطان کاروشو کاروشو خستانا دا آغا بد نصیبی جنائے ما آغے تا خوروے او دا عزت دو پتا میں والا پسر کی خوا او کتا چلے آغا تا پا خیرن اس درگو قتل نو اخپل دا ملک ذمہ دار پا پخپل آئی سپویا نشوم پا کلاو غگنو آورا سلمان کنن نه پس هغه جینه د تا په خرینو سترګو وکتل نو د خپل مرګ ذمه دار به ته پخپله یې سلطان زه به تا ژوندی پرېنږدم سلمانه بچې ولې وارخطا یې خیر خدای کنه ډیډی ته بس سلطان ټنټه پرې نه دم ولې بچې سلطان خو زمون دلا سړې دي انکل سلطان زبوک سره خطاری وکړه خطاری او تا خطاری سزا صرف مرګ دې مرګ نه بچې نه زدا قاتل نشم نه دي او تا باندې تعلیم دې ته پاره کړو چې ته قاتل جوړ شې بچې زما په دې دنیا کې نور څوک دي خدای دې نیکی کا پتا چلو شو زه به ژوندې مړ شم ژوندې میروس خان ټیک کوئی بچے انکل باندې دا فیصله کړی را زما بخې ته چې کم یو هم دیوال راځي زما هغه خورځوم زما دا بخې لرې شي لرې سلمانه بچے کستا هم دکا فیصله ای نو بیا تا وګڼا ستا په لاره کې اولنې دیوال زیمه زیمه زه ډس کوا دورې ستا ډس کوا ټولو پر مې ډېډي ستا خبره منلې ده نن درته څنګه انکار وکم
خدا سو شو سلمانا داد سو کلو بل بلار دی وشتو دا هر سچو شو دا دی سموار ستا لور دا لور سخر کاکا تب اوست پا دی دنیا کی آوازی سکے پانٹنر خود لارو دا عمر پسے خبیس پا کوا خبی نامی نه دزار شم را غلی پا یوخ کار پسی اوما او میلاو راتا دمنگک او دا پیشو پشانت دی دیر مندی اوالی اخیر پا گتو راغلی او کنا اوایا کلیما سلطان وعده کرده وا زپک یم رم مردشم خود تاسو ببچ کاؤں وا سلطان وا سما پیشو او ما تمیو تدی سرخو بزو روستو گورم خوچ الاول ستا بندو بست خوکم سوکڑو تا زمنگ دا پارا دونا گٹا قربانی ورکڑا Thank you.
گناہ پلار لا ورکڑا او خپل بے گناہ پلار لا دی ورکڑا او تو وے جزتا ماف کم تو زما دا ارمانونو او زما دا خوشالو قاتل قاتل تان نفرت کو مالر شی زما دا مخلر شا تیرا لویا غلطی دی کڑی دے سلمانا دا خپلی منی سر سرا دا رخصار بروسی لہم دو کور کڑا دا رخصار دا زڑن ستا مینہ ختم شوی دا سلمانا ختم شوی دا سلمانا تب پا کم مخ دنیا تا مخا مخ کے گے پا کم مخ دا دی جوننا خو مرگ خدے مرگ خدے رخصار I love you I love you کئی چې غصہ حرام ده نو انسان چې کله په دې حالاتو کې راشي نو شیطان مانی درې هغه په هغه کار کولو مجبوره کی چې کم هغه نه کول غواړي د خدای لپاره داسې غلطي مه کوي او چې بیا پښیمانه یې او انجام یې دا وي د الله په امان.